حج هم کړي عمرې هم کړي دغه رقم نفلونه هم کوي عبادتونه هم کوي د مخ په سب کې هم ولاړي خیراتونه هم کوي صدقې هم کوي مګر بیا هم دعاوې نه قبلیږي بیا هم پریشاني وجه چې شته مین وجه دا ده نفقه حرامه ده مین وجه دا ده اکثریت په 100 کې 95% 99% که زه وایم زموږ نفقې حرامې دي په ولې حرامې دي په وجه د چیش په ناپتول کې موږ غلا کوو په خرید و فروخت بیع و شراء کې موږ درواغ وایو د هغه رقم په هر هغه مسله مسایل کې موږ د دې شي بدي کوو موږ وایو دا شی زه خرڅوم چې دا اوزي مخته خرڅ سي د دې شي بدي مه کوه تقدیر په نصیب چې دې څه لیکلي ګوره د ورځې یو کس راوځي د خپل روزي په طلب کې الله تعالی و دته مثلا 500 روپۍ دته رزق ورکوي دا 500 د ده په نصیب لیکلي دي اوس که چیرې په دا کې دی درواغ وایي ځان ته حرامې کړې که چیرې رښتیا طریقه باندې دی خپله بیع و شراء وکړي ځان ته حلالې کړې تقریبا د جمعې په ورځ شیخ سیپلاغ صاحب زما سره راسره ما دی ولاړو یو ځای موږ یو کتاب پورې خبره راله شیخ سیپلاغ صاحب په کوچنۍ باریکه مسله باندې هغه کتاب پرېښود نه یې واخیستي زه د ورته حیران شوم ما ورته ولې شیخ صاحب کتاب دی ولې پرېښول دې نه واخیستی دونه باریکه مسله باندې د ویل بیع و شراء ده ول ما ته داسې شک راولی دی ما داسې نه چې دغه خرید و فروخت حرام خواته نسي ولاړ ول ما ته کتاب پالته سو دته پیسې پالته سوې ول دا خرابېدله ول ځکه پرې مې شوله نو ما ویل تقوا ګوره که موږ هر هغه څوک که نارینه ورونه کاروبار کوي که زنانې خوندې یو لیندین کوي که هر زموږ په معاشره کې موږ درواغ پرېږدو موږ غلا پرېږدو موږ چم پرېږدو موږ دوکه پرېږدو موږ فراډ پرېږدو بیا به موږ کامیابه یو اشه نن یو کس دی هر هغه څه لري ښه خوري څښي ښه بچان ښه ژوند ښه هر څه الله ورکړي دي مګر پریشانه دي په ټینشن کې دي په سکونه نه دی د دې وجې څه شته دا د بېدینۍ غټه علامه ده موږ په زندګي کې بېدیني زیاته ده ځکه موږ ګرده پریشان یو ګرده سرګردان یو هر هغه کس